زامنو او ډیر عزت مندو دا وخت زو روانه ما تاسو ته بخکاری ټینټونه لګی دی دی دا ټینټونه پتا تاسو تخکاری دګه زرسانګ اوسی نو ډیر نه تم سلام تاسو سندر غاړه د خدای شته مو سره چې دا ملاقات نه کړو خو یو مګر ته ویار لکشان سے سختان دی په نو دا کوټ ګنڈیاله علاقې د جګ سو وتره ما یار ور اسپی می غونیشتا او کنه ته کیمرامن شه بو سپوت ابو غره پام کې سپی غونیشتا کنه وای یا الله السلام علیکم روستو مې خیر دې ټیک ته السلام علیکم څنګه چلې څنګه چلې روح السلام علیکم څنګه یار ور خیر طبیعت خیر ټیک ټاک خیر ته څنګه خیر ټیک ټاک الحمدلله نه دا تاسو آی ڈی پی چې تاسو کدا څنګه چلې دا ټینټونه سې شي دا زمونږ دی دا زمونږ کورونه دي سیابه او نه تاسو کورونه دي د تاسو سونو مودونه په ټینټونو کې وخت بس حکومت دوه دوه کالو لپاره یو کور راکړو کوټ کې ټیمپورا شو بیا د غتره وته مخې مو ته مناسبه تاسو ټول د زرسانګ ټول خان خېلی ټول د زرسانګ خان خېلی صاحب او تر زرسانګ بی بی سي زه بچم شاهزاده هغه شاهزاده تي او سر وای والله ته خوري بډا شي یا سو ګس سنه ستشي سپر کور او ورس مرز راغلی را صاحب او سو پروګرامونه نشته ته تنخواګانې بندي سره تقدیر مونږ ته هم دفن کې کړو سو کو سب دفن خو خود کو دا مونږ پلان نک پېښه ده سره شاهزاده دا او په سرکاري ټیو به مونږ کته کړو ولنه ولنه سب ولنه ولنه دا ډېر زبردست اندر غاړي دي خدا ستو تاسو خام خېلې لیک پکې ګرځو دا شاهزاده اولاد ډېر زبردست اندر غاړي او په سرکاري ټیم چواړو خوده غدا دا ما قتل او دې هم ځکه مونږ کرے ورکو کریا کریا دې پټي مونږ کرے ورکو دې پټي مونږ کرے ورکو سو کو د دې سونه کری دا دې 15000 روپے کال رانه خلی 15000 روپے کال دا خو بالکل بیابان دي نو بس سو کو سر دې خدای له مودا او نور سو کو سر دا الله له مودا قدر مون تاسو ته بخکاری شاهد سي تاسو مونږ شي دا غیر چا پیرا دا تاسو ته راټین ټو نخکاری تاسو ما راوسته کوهات ګلیاړی وته وي د علاقې دا پدې کې اوس چې کم دینو غوجلم شته ما په کې دا کې غوا مولې د تړلې خمرې زدار او دا ګوره د دې بال بچ لوخي کیچن هر څه بس اومدا دي نو تاسو بورې چې په سمره یخ یخنی بدل تکي دی وړو سر بدوي سکي او چې تاسو مې کو نه یار ور مې دا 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 د زرسانګ ټول قام خېلې بچې مولار نه یې شاهزاده جی سر تدې کې دا جون سنگ ته ور ور مې بس عمر مده علامه نه لای سر عمر مده علامه نه لای دا نو دا تاسو څنګه مطلب زه خو نو دا یو فنکار چې بیا په بنگله کې پاتې کیږي سره زرسانګ سمره خدمت کو دی پاکستان دومره خدمت یو کو چې ځاګه دی او بس مرګ ته نږدې دور سره الله نه دا راته وای چې تا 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 ودی دا مور بیبي خو په هر ټوله دنیا کې وګرځي تاسو دوه پیسې هم کینې خو چې کور موږ جوړ کړی وي یس سر یو لنجر باندې راغله دوه کور او زمونږه عام لنجا کې خرج کړل او بل بچان دي تاسو راشه بچیا راشه راشه کنه کلی والا راشه لزویا راشه راشه کلی والا راشه دے پاسه 200 کسانی سونا سده پاسه 200 کسانی پدی پدی ټینټو ټینټو دي کا ټول یو قام دی یو ټول دي زرسانګ آل بچنو سیو ټول دي زرسانګ زګالا تاسو نو بچیان دي ما مال دي خدای اته اته بچیان دي نو غلې دی ودونه کړی دي درې مې ود کړی دی ود په پاتې دي سر مطلب تاسو خو بیا نو سیم ماشاالله تاسو شنو دي شي معلومه هجران نه هجران ها درته هجران فن کې واو جی نو ته پکې غانه کې کنه سس سس ز تبلا غو تبلا غو او دا دا د دیرونو په دا مې ورونو نه دي دا مې وراره دا مې خړی واچو راشه بچي او دا رسې دي دا خړی واچو خړی مو ها دا راته شاهزاده دا وړه ځګم سبقونه وای کنه وای بس دني سبق وای سر نور نو مسکول شته نه کم کم نه سر سر کم نه دا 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 زرسانګ سره تړلې داس جون خو بچانی کتر داس دي بس سوګ بس عمر خدای مناله سر جی سوګ یار نه تاسو نو مونږ د افانو کو زه بچپن نه سی او پیندل سکالو نه مدد پلار تبلر ته خیله بس لاګیا و سره دا شاهزاده تاسو سره غرور می غرور دي نو تا خو بم زرسانګ بي بي سره تبلغه ګول ډیر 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 کلونو کلونو ډیر دا کاکان دی دې سره خبرو کومله اره زما کاکان دی لا شماله ماشالله وا وا لا چې چاچه ملوکا وا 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 وګوره تاریخ ما ماتم ګوره
تاریخ بچی دا ټول ګور یو قالب دی خا ماشاءالله ماشاءالله ټول د صرف د زرسانګ الواد د صرف دا زرسانګ الواد تاسو نوم دی وهاب او تاسو نوم دی وې اواز ګل او تاسو طالب زار او تاسو جونید انا کا جونید مړ یار او تاسو نوم دی وې جونید وې دا پکې جونید دی وې دو جونیدونه دا ګوره وې یو نه دو جونید خا دا راته وایا چې نیا بیبی دې سشوا نیا بیبی سشوا دی دی څه ته وایي دی نه ازار څنګه ته دی څه وایي ادي ادي چی شه څه چرته لاړه شتا نه څه شو ادي ادي ها اده سي ادي څنګه خبرې وسره کې او غانه کې کنه کې کې ته وایي ماته سوې شهزاده دل بس ورزي خام خا شتا سو پر ټینټ کې خبرې وي زما چی راځه وایي خط می جان جیلې جان جیلې دواله نو سما خط می جان جیلې زنجیلی دواله نشم ختم زنجیلی واوا جی واوا څنګه چللی سیت خدي خیر دا بدی مروري نور مې سر څنګه جی ستاسو الحمدلله سر تاسو شنو ما بابو سر بابو بابو تاسو مې سرکاري ټي وي کې ډیر کم لیدلې راتلې به کنه برادر ولنه سر تاسو مو سر څنګه ګول غالي تمبل ختمبل بده ختمبل زغه کنه ولنه غو سر نن به دنه لک شاته ورونو چې بالکل تاسو لک شان بابو سه مونږ ټیم راکه کنه ها صحیح ده ډیر مهرباني راځي جی راځي قدر منو دا اوس الیکشن ته دوی سر شاهزاده به سر وګرځیدم چې ما ویره زر څنګه بي بي پکم حالات کې جون تیرې او پکم زه کې هغه جون تیرې نو دا مې تاسو ته لیکو او چې راشي نو زه زب بي بي سره خبره ترې کوم زر څنګه بي بي سره چې به تاسو ته څنګه جون تیرې فلو یا غربا در تجت پنونا گلې وری کې مزدل تر پاوک پاتې شباراند فلو یا غربا در تجت پنونا گلې وری کې مزدل تر پاوک پاتې شباراند السلام علیکم و علیکم السلام څنګه ته تبتونه د خدي جوړي تخي ټیک ټاک لا پاده د تیم د تیرېږي اوس مونږ به سیسنه کې تړلو شي ته به مورې دي بس که سیسنه کې تړې کبرونی کې تړې اوس مونږ باندې ټیم تیر د پاکستان مخاور نه کوي دا ټیټ ټوډه وګوره دا یخنی وګوره زه خو د بودا ستا کتون کې اوس قبرونه تم ورزيدلې دي او جیو نو زه دا حیران دایما چې ما خدای پاکا اوس په چته بنگلر اخاله شي چته ټایلز بار اخاله شي کنه نه کا ما وی اوس په ډیر زه بهترین زی بي دا خو زه دوی یو د ټینټونو کم تیر اته نه کړم ته دلته ژوند تیرې بیا سو کو بیا ژوند مدا په ټینټو کې دا تاسو را دوه خبرې کوم دلته کې نه جی وړونو او د سرټیفیکیټ او بکسی ډکی دی چې سم دکان کې ا پر تی صندوقي پر دې ببل جی نور نه ولې سر دکان ولې نه ورته او چې وسی په میله کې خرڅو کنه ای دنیا چې وای چې خدای پاک درې دې کسلور کټونه چې ډکیږي په داسې وړونو سره چې زر څنګه په خیمه کې ژوند کوي زر سانګي بيبي زه به تاسو ته د مينې بابو يم خپکی خو نه نه ولر دا وڅ بابو نه ولر زه یې ولر خپکی ستاسو نو سی ولر دی ولته سوره ما به تاسو سره خبر خبر صحیح ده صحیح خبر صحیح راشه جنانه راشه دلته خوشال خان راشه ته کې نه تک درته خوشال خان جی غانه کې او جی زه ته مونته سب وای کنه چې سره نو وله ولې نه بالکل خلق پتی گو باندی ولی سارا نه ده کناورا شما مازوی دلی وانه ده خلق پتی گو باندی ولی سارا نه ده کناورا شما مازوی دلی وانه ده اورا شما مازوی دلی وانه ده استا سنون ده زما خوشحال جی خوشحال دار تو اس دا چتا کم سندر وی دا خو بستا دا خو بابو په خوا وې کنه نو وی کول دا سندري اوړي اي خوش نور سوري او نو هغه هغه دل درځي او تر ګور و د چرسو چې لمس کا په غرم کې ادم خانه و د چرسو چې لمس کا په غرم کې ادم خانه بیا غډي وډي وای په نشکه ادم خانه و بیا غډي وډي وای په نشکه ادم خانه
ونشه دی پریخ نه داستا پخله مهد بار نشتا ونشه دی پریخ نه داستا پخله مهد بار نشتا قسم کرا تو خره پکابه کی ادم خانه وقسم کرا تو خره پکابه کی ادم خانه بیا گډی وډی وای په نشه کی ادم خانه دا نیم کول دوری دا دا چر سمور سو دا ولا دا دا نیم نه سونو سم دا چر سو گانی وری ڈیرا ڈیرا مہربانی خوشحال ڈیرا شکریہ ڈیرا مہربانی شہزادہ صاحب ببو سر بز خبر کو ماں اللہ دے جوندے لرا قدر منو چھ نقشہ روپا سے کنا دا ٹوری دنیا نقشہ روپا سے پکی گرزے کنا چردا سے کم موتری چھ تبا دا ببو نی تلے پٹوڑ دنیا کے دو گرزے دا یعنی دا سے ملک پنی پاتے چھ ال تک بعد ببو تری نی اوندا سے دا سے دا جی دا سے دا فرانس لندن جرمنی امریکہ روس نہ پاتے دا دے تھی لڑا سمر قطر دبئی انڈیا تو ہوتے نہیں چلتے چلتے ببو لڑو جی ببو راگر لار والے ورکی نلتے وہی لانے بس نصیب خبر ہے دس لگا یہ خبر ہے ببو پما ہو ڈیرا گرانے اللہ دے لرا ویرے جون دے لرا آمین سم آمین دا پخوانے دا ٹول علم اوری ٹولی دنیا تے اگر زیدے رو گردے کنا نو دارا تو آیا چھے پتا خو ماما دا جون پیرزون دی کسڑے دیرم سوکی کنا دم رہی چھے دا سر سوری ساتھی دا ستا دا قام خیر ستا بچین وسی دو سو سلا پاس خلق دی پدی یخ یخنے کے پدی ٹنٹون کی جون تیری پدی قصہ پینشم دا سی دی دا سی خبر ایوہ کس زی ایوہ کس اللہ گٹھن دو زی ما دا څوک بل مسیری څوک کړي سیری نو ته غټیو دوی خوري دوی خوري که تاسو خو دې دې پکا خرختنی کې وې دا ولي وې و څوک اوس بچی به دې لمسی به دې کړي سی به دې څوک اوس رغستان مونږ نه کېږي تاسو دا ایوارډون راتو شہزاده به وي چیر دا دوم رضایت چې مونږ ولا چتا په کړي دوم رضایت ایوارډون دی دی پاکستان کې ډېر بار ملک کې دالتا دې ایوارډون مې ډېر بیا شکریا دې کوم په دغ سات دی حکومت خو ستا ډیر سپورټ کو تا ډیر ډیر اډانه در کړه او تاسو ډیر کلچر ډپارټمنټ هر ځای ته ولي غلې صحیح ده کنه جی نو دا راته وایي چې یو دوه پیسې د بچت کړي نه دي چې راځه د داخل خانه ورغ پر غتا و کیتل و دې کتل دا واړه زګلا خبره اوري را بر د باندې خو ستا بچي ستا راوړي به دغه ته به څوک خو زه غټو خدای غټي دوی ورځي و غټو دوله ورکمه نو اوس هغه فن کې کنه اوس یو وخت شه کوم چې څوک به وړي وړي نه کوم نو اوس ته تاسو هغه دغه شته خلک دې نه وړي یار چې فلم نه یو مروار خدار ته وې بابو تاسو زره کوم چې تاسو مطلب دا چې ته خطا سو خانه بدوش جی نه مور خانه بدوش نه یو خبروار مونږ لکی مرواتی لکی مرواتی زمونږه ورنیک دا تر هغه مونږه غوسه راغلی هغه نه بیا په ریډو تر هغه بیا دا سالاله دا مشهور کړل دی ټینګ کې څنګه د دې کې یخنی وی ولې دا ته مجبورې مجبوري بد شایدا نوم ته وګوره وی زر څنګه او چلاړ شروع کې وای خدای پاک چته وی دی ټینګ کې دا نو دا زما یقین زما نه راضي شي دا ولې بیا خبر دا څومره پوز ولاړ دا وګوره پوز ته وګوره ته خو دا پوز سر جنن سبا د عدالت وګوره بیمارانی دي پروګرامونه نشتا ودا پور الله ته سر پر وطن من راغله په موږ بس الله دې رحم وکي شہزاده ستاره موبایل نمبر شته او جو وای لګ دا نمبر 34 224 222 106 یو ځل به وای 34 222 106 خدای راته وای بابو ستا په دې ټول بچو کې زه ګورم دې کې دا سبقیان نه دي دا ولي سبقونه نه وای سبق وای خو دې سبق ویلای قربان سه پکه سبقونه چیرته وو اسی بابو خپل کیو کار دا ټول یو خبره دی ما واوره په کار دا حکومت چې موږ له یو زیره کړو موږ له سکول را کړو دا سبق موږ ولې نه ویل په میدان کې کم وخت راوي د دیم کری ور کوي خدا په نظر کوي ور کوي سونه 15000 روپے ور کو دا او دا نمبر ور کم دا ٹھیک ور کو دا سه دا بل نمبر دی دا دواړه شو ها قدر مونږ دا مال یو کار را کړه خو بس کی مرمن تاسو سي پوچي پوچي وخی خدا بز تاسو ان شاء الله لذیذ بیا وخی ما تاسو په دې نمبر باندې رابطه کول شو راتلی شه زر سانګ سره بل دار چې صرف ګوره بابو نه دا دې سره سره د پاسه 200 خری دی بچیان دی کا کیان دی تور سره دی دا ټول ټینټونه کې تور سره نه استیر کز تاسو ته ویم سیدا او دا یو بابو دا او دا ټول چې دین دا ټول مطلب دا سری چې بدام دی بابو ته ګوري سیدا اوس پکې یو شاهزاده یو خبر وکړي چې پروګرامونه نشته بل دا یو خبره زه ببو تاسو ته کوم شاهزاده تم غوړه
ستاسو دوران چیو کنه اوس هغه خلک هم نشته خبره خو درسته خو اوس پور مې درو چې ماسه ما زمزمار وی کنه هغه دوران مې ده خلک ما خو خی اوس نه ستنه ورو داسې پوچی شان والي نه والي تل کرا زه به ورو فلو یا غروبا در تفزه تو پنونا گلی وریگی مزدل تش پاوک پاتش بارنده فلو یا غروبان در تفزه تو پنونا گلی وریگی مزدل تش پاوک پاتش بارنده باران دی وسیله دی ناوی باران دی وسیله دی ناوی ووره دی نوار چلار باد وینا گلی وریگی مزدل تش پاوک پاتش باران دی وا وا یار بابو از خو بابو خو आवाज وسم د جینا کو دی خبل یو یو دا کته په هندستان کې وی ګور لتا ته زما سي خیال لاړ کنه تاسو دا کول نو لتا مې ذهن تراله لتا بم تقریبا د دې په عمر کې وی ورشه ته ورشه د لتا د غو ګورا دغه دولت وګورا دغه عزت وګورا دغه د جنجواک چې کوم ځای کیو سی غو ګورا نو کله کله هغه بدی لته مو هدي ورېدلې مخ کې مې درې دا چې ته لته سره ملاقات شي نه ملاقات مې نه شو اواز او په ګرانه دا په ګرانه دا لکه کله کله یې غیر ډېر انټرویو مونږ اورو کنه وای په پاکستان کې یو ګلنار بیگم یو زر څنګه دا دې نوم ستانو ملي ها ولې نه خبر بو دار ته وای چې دا اواز خو ماشا الله ډېر خولې خدای یو سرو د سرو یو سوغه خونی لګولې دار دې اثر خو بني خدا خو مې سره سې ټوکو کړه الله دې ژوندې لره الله دې ژوندې لره خا بل دا دار ته وسو وای کنه چې ستاد اواز د ټول دنیا وسوري سغختنه شته دا حکومت ګوري او چې کم داسې تکړه خلک دي اغه هم ساسو او ساسو هنرمندانو کې ډېر مالدار خلک شته نو سو ته ویل غواړي دا وخت زدا سره تما ته دا و چې دا خ بنگله چاله خوان نور کوي دا خ گاډه چاله خوان نور کوي ها مو خدا و دا گاډه به ورچې لري به وکي اسې کم گاډه دی خو خيزه سړی اوس اس پته نه لري یار سپته له زه دی له ورکی چې سر سم سوره ورکی دی خدای دې زه زه ټول لغواړي کسر ببول مرست چې مور له ملاو شي دا لکه مو په ټینټونو کې اوسې کو چا دی چې سبا مړې خل خدا نه چې زر څنګه یو پټام بکې مړه شوی دا چې خلکو کور لزی دا واخو ورلکای دا څومره شرم خبره سر ا دوه کالو دې په کور را کړو بیا را نه واخستو تاسو ټول عمر چې تا کور کې وخت تیر کړی ټول عمر پټه ټول کې ته عمر دا عمر دا ټینټ دا کله را کی بیا را نه واخ دوه کالو دې په را کی بیا مګه وز غره سو خپل مومندو هغه په سو بلانجو کې لاړو سباغه کې لاړو صحیح خبر بو دار ته وای چې پجامو چېړه کې د سخوخي دا نوسانو سیدل وروړي په خپل ځای چکه نه بچي به وروړي ته د بازار لزنه ستا په خپل بال بچ سومرو ما شپږ مې بچي دي سلور مې لوړه اوس خو به خبره ده نوسونه کړو دو ته بیا پردو تم تلې خو دا نو سره پردو ته تلې ده دا را ته عمر دې سومره دې ماشاالله یاره 69 سره شاهزاده چې سره خبر کوم ببو عمر سومره 69 سره 65 ها یاره ما ته خو زیات پخکاری نه زیات ده نا دا مخکې جګړه پیټ سر جګړه نه او یو جګړه نو مرزي شازاده یاره سره په تاسو تیار ازي دا ټول نو سانه سيدي ماشي دا څوک په کړوي سي څوک نو سيدي ا منډه کو چروي دا راته وای چې د دې نمونه درې درځي کنه ولې نه دا هغه سره مې سمې دا سمې نه هغه جنید جنید اور دې خراشه دا بر ډېر خو خيزه کې دې خوستا ستاسو د دې سنوم دا بابولای سشې بابولای تاسو نوم دی لکه طالبزار دا دې غلط کو راشه دی خوا وی یا الله منو نه دا د دې سنوم دی دا مل مانه دا خا او د دې سنوم دی دا جاغو جانس جانس ولا ټولو کې غلطه شو ها زه الله دې پاکستان په دې قام خل کې نورم برکت واچي زه دعا کوم امين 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 قدر منو بابو بلکې زرسانګ بیبي د دې د ژوند
یو پاړه مو تاسو ته کې خو دا اوس دا دا پپی دا دا سپری دا بڑا پیتا لاړه او زرسانګ چې دغه په ټوله دنیا کې ګرځیدل دا او د پاکستان نمائندګي کړی دا د پاکستان نمائندګي کړی دا او په پاکستان کې د خیبر پختونخوا یو نمائندګي کړی دا دا یو هنرمند او دا هنرمند چې دنو دیبا دا د سفیر په توګه باندې با په نور ملکونو ته تلو غیب وي چې دا د خیبر پختونخوا د پاکستان دا صحیح دا نو دیبا غی نمائندګي کولا او دا تاسو ته وخکاری دی واړه زاګه صحیح ده یعنی جون بالکل داسې دی کنه چې پاورنی نظر کې پتا سوچ ساته چیرې دا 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 په دې حل دا خپل جون تیری ها اوس یو تاسو کوم بابو الله دې جون ډیر کا دا نو سانو سی راځي ریاض سره کې 40 دقیقې ته وته خیر دکونه ونه دکې واړه دی لاس دکې د باجه دبلې وې صحیح ده تاسو هغه انداز ډیر کلتوري دی ډیر بل شانتي دی کنه په خوانی نو دانه و انداز مو ته خلا ما شو دور مته غانا مانو فرض او باندې سکنه په واړه دی لا او دارته وې چې شاهزاده خو مونږ لیدلې دی صحیح ده ما سره جوړیدارو غانا کوي سره ها نو دې اوسم غانا کوي اوله نه کوي شاهزاده اوسم ولین سر غانا یعنی مونږ به تاسو سره دی لیدو راته پکنه او سر دې مور نوم خو نشو ورځوي کنه سر دا به خلکو چې زرسنګ څوک شته کنه شته خو بس وګو بس دې بس خو چرته ازمکه چرته اسمان او دې مور نوم ورځوي نشو سر الله دې ژوند دل راډ ډېر خبره ده چې ګوره خدي کې اتفاق وګوره دا ټول د بابو راشه کنه خدي کې اوس اتفاق ته وګوره دا دا ټول چورشي وي او بس دا د شاتو ملکني دا د شاتو ملکانو داري دا مچې دي دا به ټول په یو ځای وسی دا چې چرته دي دا ټول ورپسې دي نو د دې جوړخ چې دین او د دې بابو راوستي دا به مور منې غوري دا دا نور خبر یو وخت خوده ته بم غوري چې په دې سختن کې هم دا بابو دلته ټول دلته کې دي خدار دین نه جدا کی بابو کو ته چې تا کور مور ملو شو نو ته په تیزی کنه ته بم دی بابو سره اوسې زه خو ما نه چې ما مور نه ملو شو مونږ ته دا ډیره مهرباني وای سره ورسته خیمو ته لکو دي مونږ به ورسته ټینډ ورغو چې مور پرداشي لغو دي صحیح صحیح بابو ستاسو دا کار چې دی کنه زدي کاغه اکثر هنرمن چې دی په اخره کې ډیر خراب شي تاسو دا پیسې به برکت لري کسه چل دی دا به برکت او داخل دا وګورځه ته بس ته پورا کوي دوله بس پورا جامې سي مریضان سي ډوډۍ سي پیسې غواړي دا ته دا کاش وګوره دوته به سره پورا کوي صحیح ده د کډ ګډو لراغلی دا او په دې ټینټ کې جون تیری او په دې کې وسره ډیر تور سرم دی ډیر واړه ځا غم دی او بس مطلب دا چې بس کور نه دی او دې د ډیر مودې راځي دلته جون تیری یا په بدل ته مدو کال تیر کړلو دا دریم کال نو زه حیران دا ایم او دا د کوټ غنډیاړي علاقې دا کنه غنډیاړي علاقې دا ګوړ او بالکل ضرور د پاسې دی قدرمنو دا نمبر به تاسو تخکاری په دغه نمبر باندې تاسو رابطه کولی شئ او ډایرکټ زرسانګ بیبي سره هم خبره کولی شئ قدرمنو د دوی سره ډایرکټ تاسو رابطه کولی د شہزاده بای نمبر مون تاسو سره درک ولېور کې قدرمنو تاسو ته بخکاری چې دا وخت مازی کری کې تاسو د ماشومان ته ګوره قدرمنو نو ګوره سیټری نشتا جورابی نشتا ټوپی نشتا صحیح ده او لک سات پس په پدیزه داسې یخنی راشي چې ما ته لګی داسې چې دا ګلالی په ټول پرپ وی دا برپیږي ایشوی د دې به یخنی کیږي صحیح ده اغه نه به ټول نو نو سوته ګوري چې خدای پاکا دوی سره سوکم نو زما یو کوشش ته چنن می تاسو ته د زرسانګ د आवाज کې خو د اخیری کې زما دا دومره نشه نسیری جامې کېړې پیزار خوراک خدای ورسه زی ورسه وسو کته پروګرامونه خو بند کړه پروګرام وسو کې نه پروګرام ورته جامې ورته وال کېړې ورته ورته کوشش ته جامې جامې پروګرام نشته تر ورته وال ما نو بس که چا سره سوک جامې روړې کېړې روړې شه ته وړو زګورې زګه چې کا کیا اندی کنه ټول کا کیا اندی کنه ماشاءالله او په دې خندا کې ژوند دی بابو زه دعا کوم او ان شاء الله لذیذ الله بخیر کی صحیح ده کنه او دا سختن بکمیږي ٹھیک ته شاهزاده چې موږ دا وای چې الله دې پر
چرته یو پنځه مرلې ځای چې مونږ ته ملاو شي ته خدای دې پاره مونږ هیڅ نور اسره نشته د الله نه بل اسره مونږ نشته چې پنځه مرلې ځای چرته ملاو شي د الله په نه خپل وزیر اعلی ته سوال کوو د افسرانو ته سوال کوو کارنلانو ته سوال کوو د الله په وزې چرته یو پنځه مرلې چې سبا خدا نه وای چې خلک چار هزار څنګه په ټینټ کې پراته ده مړه پراته ده والله ته سوال کوو چې پاکستان کې اوسېدون کې پاکستان می څومره خوله کړای ده اوس د پنځه مرلې ځای مال را کې څومره خوند به وکړي او دغه دې نوسی دی او دا مل مسایدا او به ځای کني پاله یې چېرګه په امریکا کې خلک ورته ویل چې ما ده شاهزاده سلازه افغانستان نه لیټر راغله چې راشي خو دا خوره نه پرېږي نه نه پرېږي ولا کابل نه اوس لیټر راغله چې په بسې کې پروت نه ده زه د پاکستان خوره نه غونغه کوم دا څنګه غږ پاکستان ته تم اثر دا خنور ملکونه کې هم چاس مې شي چې پاتې شي امریکا په امریکا خدای کې نو په فرانسې کې افغانان ورته چې مزه خدای مو کورونه کسل زی اوس دل در په سپین کې راته ویلا په ایتلی کې راته ویلا په هر ملک را په لندن کې په خدای کې نو افغانان ورته ویلا پاکستان چې دل در اغلی تسل زی او په بوسوي ام ویلا نه ویلا چې پاکستان خاور نه بي زتا کوم پاکستان خاور چې ته پاکه خاور چې ته پلو ډېر ډېر مهرباني الله خوشاله کا شہزاده بھائی الله دې نه کې چې دا سرز دراشي چې تاسو باندې دا سختن راشي چې تاسو بیکوره او ته پتا سخت نه رب دیو کی چتا سو یو چت منو شو چت په ملاویږي ښه ضرور به ملاویږي ان شاء الله عزیز ډیره مهرباني ډیره مهرباني ډیره شکریا زګیلا مند ما خدایا دستا رحمت تم جلیل نی ولی دینا سرګی دی و وتل نو گرانا چنوای گل دے پزاڑ گل بدلو ما ای بدلو ما جدائی مرا ول خدایا ما جدائی لی دلی ندامن بشما دا مسافر ول یا خدایا ای گرانا چه تمام عمر پر صبر تیرا وینا ای تیرا وینا خوشالی ٹولا جالا لیوڑا پبدا لکی رات پری خو ٹول غمنا دا مسافرو لو یا خدایا ای گرانا چه تمام عمر پا صبر تیرا وینا ای تیرا وینا سوکتے شاغرب سوکتے مغرب دی نصیب تقدیر پیا اوتار کے پیرنا زما د سنا سی کو خدایا ای گرانا چنور گلا د ز بے وسنا سیم ای انا سیم خوا پوستا چھ دکل چھ ڈپارٹمنٹ پیسے راضی چرتا جی سر دا لس لس روپے دا نی شپ کے رغلے اگے خر اختر لے مور لے گلے وے خیر محمد صاحب لري غلي وي اختر پیسې دي اختر پیسې هغه خلکو خوړل هغه مونږ ته شوته کول درې لک روپې دي استا سوغه پیسې تاسو ته نه ملایو نه مونږ ته نه دي ملایو شوی ستاسو دا پیسې به دا کم خلک خوري وای مونږ څه خبر وای چې اوس دا ته دا څه کسبان دي چې سرمن نو به سرمن سره دي خوري خپل کیو د دوپړو بچو د پیسو سره د خلکو سویمه بس خوري خوري اخسر خوري ورته تیار دي لکه چرګان دي ترکاری د مونږ پن ولي خوري دا ټولي وای خان استاد تمبل په پیسو خلک شوند وي اه شوند وي سر واه واه جی راشک زه الله دې اسانه کی امين الله در باندې اسانه کا ډیره مهرباني الله دې ژوند دلره خو ډیره خوشاله کا ډیره مهرباني ډیره مهرباني بچاش ډیره مهرباني الله خوشاله کا سم نکو سم نکو نه نه غربانه ما کرس دې سم راځه نه نه چیست کم نه ګړې چې دې ګړې چې ګړې چې دې ګړې چې یاره وس والله بیا خو بیا به زګو بیا به والله زګو هلا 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 وړه یا الله مولا هلا کې مونږ ته ایثار شي نو خو به دا پدې ګړو دې ګړې ایثار کړو نو ا دې خپل خپل مشلې دا دا غړې غوا چې دې سرتاسو تاسو زما چې تاسو ایثار شو سره ډوډې مړې بدل ته وړې زې ساري وي ساري قدر منو او زبا لکه چیس کا مودا غینا پس ان شاء الله دې زنه بیا واپس کوم الله مولا راجي بلو یا غروبا دیر تھا تو پنو نا گلے ورے گی مزہ دل تش پاؤ کپاتے شبار پلو یا غروبا دیر تھا تو پنو نا
کلی ورگی ډیر مهرباني ډیر مهرباني مزه دل تش پاوکا پاتې شبرا تاسو دې قدر مون اوډیرو درنو کتونکو د دې مينو یو پهلې چې مو سروس کلا ډیر په مينو وینکار مې ورته کور نه شو تاسو تبخکاری زر څنګه ما خو تر مینې نه ببو وی هغه دلته کې جون کوي او ما یو خبرې ببو تم داسې وکړه چې ما دا اولی ټول عمر بیا فنو کې خو بیا د فنکار اخیری نه ده چې کم وخت دا ډیر د سخت نه نه دا ډیر د سخت نه نو زه خو اکثر زم داسې هنرمندانو سره زما ملاقاتونه کیږي خدای شته زه خفم ډیر زیات شم دا د معاشي ډیر پرم خلک دوی کې جنگ جګړې نه او بیا زرسانګ خو خپل فن ډیر پخا انداز دنیا ته ولسته یې خېده پای کې داسې به هینه وا یې کې داسې به خوندینه وا صحیح ده او هغه بابو چې پخوا بابو سم قشانت خشتا سره چونی لیدنو خشتا لو پټه په سره چوری بهر القدر مونو پدغه ټینټونو کې او پدغه تمبو کې یو لیجنډ هنرمند اوسیږي چې نومه زرسانګ ده او نن چې دا کوم د جون کوم حال احوال نو تاسو ته مې کې خو دم دا اوس دلته ما خاموشو د نور سترګلاړه اوس په یخنی می په دې ټینټونو کې د زرسانګې بشمیر نو سیدا سری شي دا کېړې او جامې نه دي دلته کې به د رزق هم ډیر زیات تکلیف وي عرب دیو کې چې د دې خبرونې نه پس کلچر ډپارټمنټ حکومت پاکستان او چې کوم هنرمندان دی هم روچ شي دا خیر خګړې تنظیمونه دی هم روچ شي دا زرسانګ بیبي امدادو کی پلو یا غربا درا تاجت پنونا غلې ورېږي مزه دل تر پاوک پاتې شباراندې پلو یا غربا درا تاجت پنونا کلی ورگی مزه دل تش پاوکا پاتې شبراندې براندې وسلې دیناوی براندې وسلې دیناوی ووره دینوار چلار باندې وینا کلی ورگی مزه دل تش پاوکا